د سرې غوا یا ریډ هیفر څه کیسه ده چې اسرائیل یې قرباني ورکوي او ټول مسلمانان ورته حق پک حیرانه پاتې او وایي چې آخري وخت را رسېدلی دجال به راځي او حضرت عیسی علیه السلام به راڅرګندېږي او همدارنګه آخري جنگ به راپیلېږي. Sound like a conspiracy theory, but Hardliner Israeli group the Temple Institute have already purchased and imported 5 red Angus heifers from Texas at a cost of $5. په اصل کې دا کیسه د غوا له ډېر پخوا څخه راشروع ده او یهود د غوا سره له پخوا اړیکه لري، لکه قرآن مجید په سورة البقره کې چې کومه کیسه راغلې کله چې خدای جل جلاله دوی ته فرمان ورکړ چې یوه غوا حلاله کړه او یو ټوټه غوښه یې په مړي ووهئ نو هغه به راژوندی شي او هر څه به ووایي چې دوی پکې نخرې شروع کړې ځکه غوا دوی ته ډېره مقدسه وه. دا کیسه د موسی علیه السلام د وخت ته نو خدای جل جلاله هم ورته بیا د غوا پیدا کول دومره سخت کړ چې دوی هیڅ نشو پیدا کولی. هغه کیسه خو به تاسو اورېدلې اوسي. راځم دا د سرې غوا ته چې دا ولې دوی حلالوي. دا هر څه د یهودو په تلمود کې ذکر شوي چې تلمود د تورات تشریح ده لکه زموږ تفسیر شریف. په اصل کې د یهودو ترمنځ یو عقیده ده او هغه عقیده دا ده چې دوی باید خپله کعبه بیا جوړه کړي چې هیکل سلیماني نومیږي چې اوس یې پر ځای باندې بیت المقدس پروت دی چې دا پخوا 2 ځلې ورانه کړی شوې ده چې آخري ځل 2000 کاله پخوا د ټیټس نومي پادشاه لخوا ورانه شوې او له هغې مخکې په لومړي ځل د بابلیانو یو پادشاه د میلاد څخه 600 کاله مخکې ورانه کړې وه. هیکل سلیماني چې اوس د هغې پر ځای بیت المقدس پروت دی نو دوی اوس غواړي چې دا هیکل سلیماني بیا تعمیر کړي د بیت المقدس پر ځای چې پر دې خبره ټول یهود پوره عقیده لري چې دا به موږ حتما جوړو مګر مخکې له دې څخه دوی باید یو کار وکړي او هغه کار د سرې غوا قرباني ورکول دي. دا سره غوا چې باید هیڅ پکې بل کوم رنګ موجود ونه وسي حتی یو ویښته هم کوم عیب ونه لري د کلبې او کوم بل کار لپاره هم باید نوي استفاده شوي او عمر یې هم باید ډېر ونه وسي او د زړښت علایم هم باید ونه لري. دوی به دا غوا بیت المقدس ته مخامخ غر چې اولیف نومیږي پر هغې باندې به یې حلالوي او بیا به د دې غوښه سوځوي او له هغې وروسته به دا په اوبو کې ګډوي او پرې ځانونه به مینځي تر څو دوی ځانونه له ناپاکۍ او ګناهونو څخه پاک کړي او له دې وروسته به دوی د هیکل سلیماني تعمیر شروع کوي او بیت المقدس به له منځه وړي چې پر همدې باندې دا اوس دوی کار روان کړی دی چې په بیت المقدس په غزې کې جنگ شروع کړی دی تر څو دوی پر دې وتوانېږي چې دا ونیسي او وران یې کړي او د همدې لپاره یې دا اوس له امریکا د ټکزاس څخه 15 سرې غواګانې هم را پیدا کړي. دغه سرې غواګانې چې په نړۍ کې زښته کمیافته دي چې دوی ورپسې ډېر له پخوا ګرځېدل مګر نه شول پیدا کولی نو اوس یې چې کومې غواګانې راوړي دا به په ډېر احتیاط سره ساتي او پاملرنه به پرې کوي تر څو قربانۍ تر وخته روغې ووسي او دوی په خپل مقصد کې کامیابه شي. که دوی دغه کار وکړلو نو شاید د دې له امله دریم جنګ عظیم را شروع شو ځکه مسلمانان به هم راپورته کېږي پر ضد یې چې د دې جنگ ذکر په تورات کې هم شوی دی او د هغوی په باور چې د دې جنگ سره به د دوی مسیح چې موږ ورته دجال وایو هغه به راښکاره کېږي. په اصل کې د یهودو مسیح هم حضرت عیسی علیه السلام و مګر دوی په تورات کې لاسوهنه وکړه او بدل یې کړو. دوی په باور چې دجال به راځي او موږ به پر نړۍ پادشاهي کوو او هغه به ټوله نړۍ کې امن راوړي او د یو خدایي طاقت او علم به ورسره ووسي. په احادیثو کې هم دا واقع راغلی د آخري جنگ چې هغه به تاسو اورېدلی ووسي د دجال او حضرت عیسی علیه السلام او همدا جنگ د قیامت له غټو علایمو څخه دی. دا چې اوس به دا جنگ کېږي نه کېږي پر دې خدای جل جلاله پوهېږي موږ نه مګر یهود خپل مقصد ته ډېر ورنږدې شوي دي نو خدای جل جلاله دې په خپل مقصد کې ناکامه لري او مسلمانان دې په اتحاد او اتفاق لري او زموږ د دویمې قبلې حفاظت دی خدای جل جلاله وکړي او موږ ته دې طاقت راکړي تر څو حفاظت ترې وکړی شو. نور ویډیوګان لپاره زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بیا مو په خدای سپارم د الله په امان.